دادل ته والا کواز کو درباری مولا تاسو مو ایک چوک مولا چې د حکومت پیسې علی او د اوقاف او د وزیرانو نه پیسې اغستی الله پاک دې داغي مولیانو لکایو کی داغي دې خدای اخترونه وکي کم مولیان چې حکومت چپ چپ کم مولیان چې دې حکومت نیولې دي او بیا په ضمانت ځان رئیس ته دے زبا غمولام زړندوم ز پنځه ځله جیل ته تلم د صدر ایوب سرم په عائلي قوانینو جګړه وا عائلي قوانین دې ته وای چې دا خزه تم دا اجازت ته چې میړه ته وای چې یو دوه درې طلاق میکړي زاورک شه مونږ به بیړه دې غر کشه خزه ته څنګه اجازت ته قرآن نه دی ورکړی و عائلي قوانین با جوړ کړه خزه به میړه له طلاق ورکوي په دیم جګړه وا وی نیوم د پیښور په جیل کې پراتو په خپل را پریخو د صدر یحیا په دور کې یو تقریر مې کړو چې د جشن پاکستان په شپه باندې د صدر په کلب کې پاگل ڈانس کیږي پاگل ڈانس پاگل ڈانس دیتا وی چې ستا خزه ما سره خپ تړلی او زما خزه تا سره تړلی ته زما خزه لوبا و زبستا لوبو ما دا تقریر میں کرو سی ایڈی والا اولی کل چه مولانا صاحب دا صدر کلب نا اغوی صدر ہاؤس جوڑ کو نو چه صدر ہاؤس شو نو توہین صدر شو کنا آلتا مارشاللہ وا چه مارشاللہ وا نو توہین صدر کے ز سولہ مارشاللہ کے انی و مو دا کوار جیلتے بوٹ لے خلق را لے سنگا چل بکی گی مال سم چل دے زبا پروتے قسم په خدای دې هغه جهلیانو برا تالواګانې په خولې او ډېر چرت کې وم چې عدالت کې د مارشل لا پیش کړم کرنل او میجر ټوپۍ په سر کړ او پاتانه دارانو یې کلمې تیرې کړې هغې کلمه وویله چې د صدر کلب ویلې او میجر ما ته وایي چې میجر میا خان نامه یې وه ما ته وایي چې مولانا صاحب آپ پہلے آدمی ہیں کہ مارشل لا کورٹ میں آپ کو اجازت دیتا ہوں اگر آپ ان کے اوپر کوئی ابجیکشن کرنا چاہتے ہیں مال اجازت دیتے ہیں آپ ویلے ہاں مال اچھا آپ بار سے ایک تین پتھر منگائے درے کانی بار اگا کچرو کے کانی پرا دو چدرے کانی راوڑا ویلے ابھی مال ایک ایک تھانے دار کو دے دو مالوایا چی یو دو درے پا ماد خزا پا درے کانی تلا کے چی تادسی ویلی دی ویلے کلیمہ ہم تیر اکڑا مان دے گڑے زیر کلیمی خطا سوار وقت تیر واللہ کدی پرید پا سلور واروں میں خزی طلاق اکڑی چی دا مجسٹیٹ نمبر رہ گئے ویلے مولانا سے پختو کی رہتا ہوئی وی ما تازہ وعدہ کرے دے ماں میں گھر کوا وی ما تازہ وعدہ کرے ماں چی تازہ طلاقی شیطہ بخائی ستاش پا پانگو کی وا زما تقریر پا ٹھل کیو ترا غلیم نوی او دوی پا ڈیری دے دسخط کرے دے پاغم ام درے طلاقو غرزو کرنیل ماتوئی چی ابھی مل ابھی جو آپ کی مرضی ہے قید ہو جرمانہ ہو پھانسی ہو میں ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے ہر حال میں حق بات کہیں گے ممبر نہ صحیح بر سر دار کہیں گے ابھی جو آپ کی مرضی ہے ویل میں نے آپ کو 4000 روپیہ جرمانہ کر دیا ہے ماں اور تل جی مانا مفقد یو ملا جرم کو ہو لگے کمی کا کنا بھی اختیوزہ وہی نہیں نہیں آپ بہت مالدار ہیں یہ آپ کے کتنی مرید باہر کھڑے ہیں مال میں بیک نہیں مانگتا مرگری تمواز کو مالوار کا 1000 روپے زمبا دے دوارو لاسونو تیت کڑے لگو لے چی ورننو تم دا شار رایا چھو چی نشانے بم پلاسو بل پا بند زولنوی دا خامتا جام بسریوی ملا خوڑ لے ببیڑوی
ملا خوڑل ببیڑوی جنازہ بمی ولالا ستارات لو ب انتظار وی مخ میں مگورا کفن کے لپٹ دی چپ سر نوی مخ میں مگورا کفن کے ویل میں خمال دا فوجیان ہم دا سے وحیان گندی دی اب ہوئی چی دائل اصد جنجال جوڑ کے عزیزانو دا بٹو سیب وقت را گئے وینی وم لیکن منگ سکڑی ویل مخ کے شیدش پی یو بجاوا دو سوا پولیس را گئے زما کور نتاو راتو اللہ لکا زخو غٹی منڈم نشم والے ظالم ازاد خطانہ کی کینا زدر زمو توپا کینی والے تبہ جسا ڈبنگے گیر کرے چھو ڈبنگے گیر کرے دے مخکش خاجی مخکشو ڈی پی آر رویس تو پا دے دس خاتو کم دا لس دس خاتا پیخور جیلتا پیخور ناری پور جیلتا اسلم خٹک گورنلو جوندے دے جوندے دے قرآن ور کئی دا مسلم لیگ او تپوستے ہو کئی چرا پسی ہری پور جیل تا ٹیلی فونو کو ویل روزا مال کبا درو آتم نو دا سڑی زوئے بنے تا تا چھے گورنل ٹیلی فونو کی چھے دا جیل نروزا خدا پراستے چھے پینزی زر ٹیزونا مو آچے او منڈا کی مال کبا درو آتم دا سڑی زوئے بنے ویلے ویلے مال ما سر سلور سوا نیشنل والا دی کتی اواتم دا مافی خان ڈرامے برا پسی ہو شور مکر ہے لکھا ہے ما تو گو رہی یعنی دا ٹول چی چگی کئی شور نہ جوڑی پلیم تپیش شور مکر زمازی دانو سلور سوا نیشنل والا دی ما سرا دا مافی خان ڈرامے برا پسیو کی درے میاشتے میں پکے تیرے کے رواتم دیکھو آؤ گو رہے دا قیوم خان پا وقت کی چی چیف منسٹرو دا صوبہ سرد یو کالے دا شب قدر پا قلعہ کے زقیت کرے ہو ما یو لس میاشتے میں تیرے کرے را پسی اشرف خان جواب کو چیکنی کی جی مافی لکھ لے تا قیوم خان تنو چھوڑ دے سیئے مالو اللہ کے 14 سال کہہ دوواں کہ معافی نہ لکھا اور نہ ضمانت دیواں نہ معافی غوارم نہ ضمانت ورکوم اور ستاسو دوا برکت تے نہ میں دا پاکستان دا وزیرانو پیسو تا لاس نیولے دے پا دے شل کالکے تاسو ٹول دا پیخور خلقی ای کچا دا ثابت اکرا چھ پشل کالا کی بجلیگر مولا چا دا وزیر پا دفتر کی لیدلے دے نو زما پوزا غصہ کئی پا خر میں سور کئی و مخ میں تور کئی دیکھو آؤ گو رہے دیکھو آؤ گو رہے ارباب جانگیر چیف منشترو ویلی دم دا ڈی سی سیب پزے کے ما تاوی خدا و قرآن و دی جو لیتا ہو گو رہا چھ سکار خزمت ہوا ہے کنا معلومات چیف منسٹر من لینے نو کار خدمت در تسوئے زتا چیف منسٹر منمنا زبا دا پاکستان حکومت پاغا ورز منم چی دا پاکستان قانون قرآن شی تاسو پول شوئی پا خبر بند پاغا ورز با دا پاکستان قانون او دا شرم دلی ممبران دا قومی سملے دا دا پنجاب دا منڈی غویان دا با پا اغا ورز منم چه پا کم ورز ستا پا ملک دا شریعت دا قانون اعلانو شی زب پا اغا ورز دا پاکستان حکومت منم کلی واللہ کے او منم دا وزیر نلان دے لان دے سرکاری مشیندری منم دا دا ملک خلق دے دا وزیر و وزیر نپاس دا میں ترغی ندی منلی چه ترسو پورے دا پاکستان قانون قرآن شوے نی او شیعہ حضراتو فقہ جعفریہ چگے والو والاو امام جعفر صادق دا امام ابو حنیفہ استازو حکومت تدویم چی دا مجتہدین او منگ راوڑان دے کا